خدا مونږ ته ما تیر پروګرام کاپی پیس باندې دل ته راوړو په دغه کې مونږ څه شی ډیمونستریټ کوو په دغه پروګرام کې مونږ یونری پری فکس او پوسټ فکس ډیکریمنٹ اپریټر نو ډیکریمنٹ اپریټر مونږ ته پاتا چې ماینس ماینس تا دلته بزل شو کوم ماینس ماینس کړلو اوس د سټیټمنټ ایکویلنت سټیټمنټ څه شی ده مونږ سره ایکویلنت سټیټمنټ دغه دا چې نم ماینس 1 او واپس دا ویلیو په نم کې واچو نو دلته 10 ده چې زه دا نم ویلیو پرینټ کوم نو دلته به مو سره شیر او شی دا به اپډیټ شي چې اپډیټ شي نو دلته به شیر او شی دلته به مو سره راشي 09 یا مطلب 9 به راشي دغه نه پاس دلته مو سره چې دا مو په پری فکس ډیکریمنٹ اپریټر باندې وکړو دا به په پوسټ باندې وکم چې په پوسټ یې وکم دلته به مو سره افیکټ په مو سره سیم وي سم مطلب افیکټ په سیم وي دلته به مو سره راشي ماینس 08 پر راشي یا 8 پر راشي خبیا دلته په د سټیټمنټ کې د نن نزد شي کوم زه ډیکریمنٹیشن ا سټیټمنټ کې د نن نزد ډیکریمنٹیشن کوم ی دغه بم ډایریکټ افیکټ نو دا به مو سره شیر شي دا به 7 راشي خا دلته مو بیا شی وکړلو پوسټ فکس ډیکریمنٹیشن مو وکړلو نو په پوسټ فکس ډیکریمنٹیشن باندې به دا اپریشن به وشي خو افیکټ پی په دغه سټیټمنټ کې نه وي افیکټ پی موږ سره پچی شي کې په دغه سټیټمنټ کې نو دلته به شیر شي دلته به 06 راشي فار ایگزامپل زه به دا سیو کوم سیو کې دوه پر به دلته ولیکم ډیکریمنٹ انډرسکور پری فکس انډرسکور پوسټ فکس اپریټر دغه لمو یو نوم ورکړه زه به اوس کمپایل کوم ګورم چې مو سره کې چیرته پکې ایرر وینو ډیټیکټ پی کې و به خی څه ایرر پکې نشته چې پکې نشته نو دا به زرن کمې دغه نه چې دغه نه مرن کړلو نو دلته چې د کومې ویلیو اوس مونږ په کمنټس کې ویلي کل ګوره ولنای 10 پرنټ کو ځکه چې ډیفالت ویلیو د مونږ انیشلایز کړه د 10 نه دی بیا چې شی وکړو په ډیکریمنټیشن باندې 1 کم کړو دا 9 شولو بیا پسې 8 شولو دا به زه د کمپایلیشن ختم کوم چې د کوم راغلی وو بیا چې شی شو 9 شولو بیا مو سره 8 ته بیا دوا پر 7 راوستلې حالان کې اپریشن شو دی خو په لاس سټیټمنټ کې چې مونږ صرف هغه ویلیو پرنټ کړل بغیر څه د اپریشن نه نو هغه مونږ سره چې کومه لیټیسټ دغه پرنټ کې دونه بعد کوم ویلیو راغلی ده نو هغه مونږ سره په دغه کې چې شو لا پرنټ شولو نو په دغه کې تاسو کتای شو چې مونږ چې کړی شو مونږ که وغوړو نو مونږ مطلب په ډیکریمنټیشن باندې همیشه لپاره چې کلم تاسو سره دا یو سنگل سټیټمنټ وي مطلب دا یو انډیپینډنټ سټیټمنټ وي بیا په پری فکس او په پوسټ فکس ډیکریمنټیشن کې به د ډیفرنس افیکټ پاته تاسو ته نه لګیږي خو کله چې دا په یو بل سټیټمنټ کې د ننه استعمال شي نو په اخ کې به بیا تاسو ته لګه څرنګه په داوډ پور سټیټمنټ کې مونږ وکړو بیا به تاسو ته دا ډسپلی کیږي یا فرق پرته محسوسیږي فار ایگزامپل ادغه نه بعد مونږ شی وکړلو خدیل تک خیال وکړو زبا ادغه نه بعد مونږ باینری اپریټر کتلې باینری اپریټر د پوره بزه اوندا چې کوم د مطلب د هډر فایلز دي د هډر فایل به دغه نه بره به زه کاپی کوم ځکه چې بار بار لیکلو نه اسانه دا زه د فیو لاین دا کاپی کوم او دلته زر ولیکم د ټایم د بچاو لپاره دلته راغلم زه به د انډینګ بریسم وکم د چې شي د فنکشن ډیفینیشن ولا همون سره باینری اول خدا چې دلته مونږ ډیمونستریټ کوو چې شی باینری اپریټر په باینری اپریټر کې مونږ سره سیریز اف اپریټر دی یا کمبینیشن اف مختلف اپریټرز دي چې سیم فیچرز لري یا سیم سیمیلر فنکشنالټی لګي لري آی سره چې شی کړی آی سره ګروپ کړی دي فار ایگزامپل که تاسو وکړو سو ارتمیټیک اپریټر اوس ارتمیټیک اپریټر موږ سره د یو سپیسیفیک اپریشن د پوره د ارتمیټیک اپریشن د پوره استعمالیږي نو دا موږ شي کې کیټګرایز کړي په ارتمیټیک اپریشن کې لګا پلس شولو ماینس شولو ملټیپلای شولو ملټیپلای نه علاوه ډیوایډ شولو او دا نه مودولس اوس دا اپریټر دی باینری ورته سره یی ځکه چې د اپریشن کې دلو پوره دغه دوه اپریټرز اپرینټ ضرورت ته جنرال سینټیکس کې دل ته موږ ویلو کو موږ سره بچی شوی اپرینټس به وي 1 فار ایگزامپل بیا به چې شی وي اپریټر به وي اپریټر کې دا چې کوم موږ بره ولیکل اني اپریټر کې دی شي وي دغه نه بعد به چې شی وي اپرینټ 2 به وي خدا خو جنرال سینټیکس شولو اوس دغه جنرال سینټیکس کې موږ وکتل چې دغه د اپریشن کې دوه پر د دوه اپرینټ ضرورت ته نو دوه اپرینټ د پر بز چې شو کوم دلته بز یو دوه ویریبل جوړ کوم فار ایگزامپل مو ا بی او لټ چې د سی کې زکه وګورم چې ریزلټ یې سیو کوم زکه چې زور سره دغه باینری اپریټر دغه کوم ارتمیټیک ته ی دغه سره سره زه چې کوم زه اسایمنت اپریټر هم پکې وخوم فار ایگزامپل اسایمنت اپریټر موږ سره سنگل اپریټر دی واچ شي دی آی موږ سره ایکوال دی یا به په بریکټ کې دنه نه ولیکو دا موږ سره چې شي کی د لیفس د رائټ سایډ چې کومه ډیټا بیا په لیف سایډ کې ساين کوي نو دا تاسو سره یو سنگل ویلیو یو کمپلیټ ایکسپریشن یو کانستنت یو ویریبل دا کاپی کولای شي په یو بل چې شي کې ویریبل کې خدل ته اوس چې دا کوم ویریبل مو کریټ کړل لیټ چې دا به زی سپیسیفیک سویلیوز نه انیشلایز کم سټیټیکلی ا مې انیشلایز کړ 23 نه ب مې انیشلایز کړ لیټ چې 45 نه
اوس په دغه باندې چې د څومره ارتمیټیک آپریټر دي دا ګورو او بیا افیکټ کسو چې موږ سره په دغه باندې نارملي چې کوم کلم پلس آپریټر راشي نو پلس د څه شي دپاره د دوو شیانو د ایډیشن دپاره راځي د دوو آپرینټس د ایډیشن دپاره ماینس د څه شي دپاره وي دا د سبټریکټ کېدو دپاره دا میتمیټیکل آپریشن دي دغه کیسه د ډیټیل دمره خبره نشته خو بهرحال تاسو چې ورکینګ وکړئ چې موږ سره دا څرنګه یوز کیږي لیټ چې دلته مونږ شی وکړلو دلته بس دا چې کوم آپرینټ کوم آپریشن دي دغه لپاره بم زه ویریبل جوړ کوم فار ایگزامپل دلته ما سم کړلو دلته ما سب کړلو دلته ما مل کړلو ملټیپلیکیشن دپاره ډیویژن دپاره او آر ای ایم ریمایندر دپاره چې تاسو ته لګا مطلب په اسانتیا وي په چشي کې په دغه آپریشن په سمج کې راوستلو دپاره ما سم ولیکلو نو زه به په سم کې چې ولیکم د ای او د بی چې کومه ویلیو دي دا سره جمع کا او په اسائنمنت آپریټر باندې مو بچی شي کې اسائن کړله په دغه سم ویریبل کې می اسائن کړله نو دا مو چې شی وکړلو انیشلایزیشن مو وکړو د کلکولیټډ ویلیو نه کلکولیشن په چشي باندې وشو په دغه پلس آپریټر باندې وشو ارتمیټیک آپریشن وشو یې نه بعد بدلته مو سره ویلیو راشي فار ایگزامپل دلته مو چې کړو بی ماینس ا مکړلو مداکه ا ماینس بی ور کوم ټیک ته مو سره بچی وشي دلته به نیگیټیو کې ویلیو راشي ساين به نیگیټیو وي ځکه چې یو کمه بل زیاته خو مو ساين د پازیټیو راوستو لپاره ای بینه مدا ماینس کړو فار ایگزامپل دلته زه مل لیکم په مل کې ضروری نه ده یا مله په هر آپریټر کې ضروری نه ده چې ته به څه کې ته به همیشه پر ویریبل زه دا سنکریشن فار ایگزامپل دلته مچ شه وکړلو دلته مدا ملټیپلای کړلو چې شي سره د 2 سره د ای ویلیو فار ایگزامپل په ډیو کې مچ شه وکړلو چې کومه د بی ویلیو دا مې ډیوایډ کړل په 3 باندې دا مو سره پوسیبل ده مطلب دا چې یو کانسټنٹ بی یا به مطلب تو سره یو ویریبل وی او ویریبل بی انیشلایز شوی وی د یو کانسټنٹ نه یو ایکسپریشن هم تو سره کې دی چې مطلب یو ایکسپریشن ته سم کاله شي یو بل ایکسپریشن سره فار ایگزامپل دلته مو چې کو ریمایندر مو ورکړلو ریمایندر د پوره مودل ته ولي کلو چې بی مودولس فار ایگزامپل 5 سپیدانه اوس په دغه دوو آپریشن کې په دغه یا به لیټ چې دلته بدامم طریقم تاسو لکه ایډیا په کلیئر شي پدغه باندې به شي کیږي پدغه باندې به شي کیږي نور خو نورمال اپریشن دي خبره نه کلم ګوره چې مونږ یو دوا قسمه ویل یوز وی وته مونږ ډیوایډنت یو بل ته ډیوایزر یو اغه چا چې فرست ایئر سیکنډ ایئر میټریک کې میتھمیټکس ویلې او ته بدر مشکل په دغه کې نه ډیوایډنت اچ په روټ کې د نن کوم ویل یو مونږ ولیکو ډیوایزر اچ بهاري ته ولیکو اوس دغه ویل یو لمون په یو سپیسیفیک ویل یو کې ملټیپلیکیشن ورکو یای چې دغه ډیوایډنت برابر راشي یت زیات نشي لاندې ته کم نیرست چې کوم ویلیو سره راسي اوس که برابر را نغلو ضروری خو نه شاره ویلیو به ایکولی ډیواید کیږي چې کله ایکولی ډیواید نشي خو نیرست یو لوکیشن وی زیاته لای خو ته نشي نو هغه به شي کی زیاتې دونه مو مقصد دی چې اوس ته 100 روپۍ یو ته چې دا یو نیم سو کسانو لا یو روپۍ ورکام نو یو نیم سو کسانو لا خو نشي ورکال کنه یو وایو روپۍ چې ورکال شي اټلیست ایکولی ورکې 100 کسانو ته ورکال شي البته اوس کته وای چې نه زه 13 کسونو د ورکم نو 13 کې به شاته به مطلب ورسیږي سبب کې اکسترا پاتې شي اوس د اکسترا چې کومې پاتې شي د ته مونږ په پروګرامینګ یا ماتیمیټکس ټرمینولوژي کې ریمایندر یایو کوم شي کې چې ته ملټیپلیکیشن ورکې دا دوی ویلیو برابرې دوه لپاره مطلب چې په دغه شی باندې ډیواید کې او کومه ویلیو ډیواید کې ا دغه نږدېوالي دغه ویلیو ته یا به ایکولی ډیواید شي یا به ور سره نیرست یو ویلیو راشي دا چې په کومه ویلیو کې ملټیپلیکیشن ورکې د تخته مونږ تخته سی کوشنټ یایو ا د کوشنټ کنام چې د اپریشن کې په دغه اپریشن کې به کوم ممکن دی کبه دا پازټیو پرمننټلی یا مطلب فکس ډیواید نشولو نو په دغه کې به چې کوشنټ په میو ریمایندر به وي ته اوس په کومه ویلیو کې انټرېسټډ دی که تو کوشنټ ریکوایرډ وي نو چې یوز کا هغه پر ډیویژن اپریټر یوز کا که ته په ریمایندر کې اپری دلته به په بورډ باندې شو کوم چې تا کلیئر شي فار ایگزامپل ا موستر چې یو ویلیو 200 داز ډیواید کم په چشي باندې په 3 باندې اوس د 3 لز په چشي کې ملټیپلیکیشن ورکم چې 200 نه کم نشي ک برابر راسي یا تل کم وي فار ایگزامپل دلته ولا مو په چشي کې ورکړو 150 خو به زیات راشي لیټ 120 کې مولا ورکړلو 120 کې مې کو فار ایگزامپل دلته ته څه راغلو 180 راغلو 180 راغلو دلته چې شولو 20 شولو اوس که زه وکسم نو داس ویلیو کې ولا چې دغه نه کم راشي دا ملټیپلای کوم شي کې ولا زره ویر کو 3 لا 160 کې 60 کې 680 60 کې ولا ویر کو 180 نه 180 مقصد منه چې دغه نه زیاته نشي پورا غو نه تقسیمېږي کنه کوم ویلیو کې ولا ملټیپلیکیشن وی دا ډیواید کمز 68 نه 680 68 نه 680 168 میرسی
سارتن مې راغلو دلته ما سره چې شیرول دوی ویلیو راغلې دا ملټیپلای شو ولات دواړه سره ی دغه نه کوس مثال یو کس وی چې 67 کې ورک په 67 کې 201 فور ایگزامپل روسی 201 نه خونه اوس دلته ما سره دا ریمایندر شو ولا او دا شیش ولا دا کوشن شو ولا ک فور ایگزامپل ز ریکوایرډ وم په دغه ویلیو کې نو زه به چې استعمال کوم زه به د ډیوای کوم د ډیویژن اپریټر دغه به دا یوز کوم که زه اوندا اپریشن کوم خو زه انټرسټډ یم په چې کې په دغه ریمایندر کې نو دغه ریمایندر د پره بزه چې استعمال کوم دغه پره بزه د موډولس اپریټر استعمال کوم نو دلته اوس موږ د مختلف اپریشن وکړل دغه به موږ شی وکړو دا به موږ ډیسپلی کو دا به اوس چې کو دا به ډیسپلی کو ډیسپلی کې دوه پره مو دلته ولیکلو فار اگزامپل اے اے نه بعد بزه دلته چې کوم اے او دغه نه بعد بزه پسې ولیکم د مینیپولیټر بیا مو ولیکلو فار اگزامپل سی اوټ دلته مکړلو بی دغه نه بعد بزه دلته چې کوم زب پکې ولیکم بی او دغه نه بعد به ولیکم ای ان ډی ال فار اگزامپل دلته ما ولیکلو سی اوټ او سی اوټ ډبل کوټ کې بننه ولیکم سم ځکه چې دا یو سترنګ ټایپ ډیټا دلته بزه سم ولیکم ای ان ډی ال دغه نه بعد بزه بیا ولیکم سی اوټ فار اگزامپل دلته مکړلو سب ای سب نه بعد بزه چې کوم دلته بزه دا ډیسپلی کوم د ډیسپلی لپاره بزه دا ویریبل نیم ولیکم چې کوم نزه دا ویلیو ډیسپلی کوم دغه نه بعد به ولیکم سی اوټ فار اگزامپل ام یو ال ام یو ال نه بعد بزه دلته ولیکم ام یو ال او ام یو ال نه بعد به ولیکم ای ان ډی ال دغه نه بعد به ولیکم سی اوټ سی اوټ نه بعد م فار اگزامپل ډیویژن دلته بزه چې وکم زه به ولیکم ډی ای وی او دغه نه بعد به ولیکم ای ان ډی ال فار اگزامپل سی اوټ نه بعد م دلته ولیکلو ریمایندر ریمایندر نه بعد به دلته ولیکم آر ای ایم او دلته به ولیکم ای این ڈی ایل گیٹ سی ایچ د سکرین د ودرېدو لپاره دا فنکشن به پکې زه ایډ کوم دغه نه پاس به ولیکم ریټرن زیرو ځکه چې هر یو سټیټمنټ چې کله نورمالي ټرمینیټ شي آپریټنګ سیستم له یو میسج ورکوي دلته به زه ولیکم باینري باینري کې به ولیکم اے ایم ارتمیټک آپریټر او دغه نه بعد به ولیکم ایکول آپریټر ارتمیټک او ایکول آپریټر ځکه چې ایکول هم پکې تاسو کتای شو راغلی دی ورسره ورسره ارتمیټک آپریټر هم زه به دا کمپایل کوم دا لپاره موږ سره که تاسو یې مطلب کو تاسو یې چې زه خپل کوډ ریویزیبلټي یا مطلب د خپل د کیبورډ چې کوم شارټ کټس دي دا افیشنټلی یوز کوم تاسو اف 9 هم یوز کولی شو خو که زه اف 9 یوز کوم ریکارډنګ په سټاپ کیږي دغه وجه نه زه اف 9 کی نه استعمالوم ورنه اف 9 نه کمپایل کیږي اف 10 نه تاسو سره چې کیږي دا رن کیږي او که دواړه کې کمپایل پلس رن نو دا لپاره موږ سره 11 دی دا به چې وکم ما وکړلو کمپایل مکړلو په کمپایلیشن کې دلته مو سره یو ایگزیکیوټیبل کوډ جنریټ شولو دا سیم نیم سره خو صرف ایکستنشن ای ډاٹ سی پی پی نه چې شولو ډاٹ ای ایکس ای شولو ی دغه نه بعد بزز شو کوم دا بزرن کوم چرن مکړلو نو دلته مو لچ شو کو ا کی چکوما ویلیو آی پرنٹ کړلا په بی کی چکوما ویلیو آی پرنٹ کړلا دوړه ای او بی سمې پرنٹ کړلو ای دوړو سبې سبټریکشن ای پرنٹ کړلو ی دغه مونږ شی کړه دلته ګوره وخت سه فار ایگزامپل دا به زه لږ ختم کوم د کوم کمپایلیشن په وجه د سکرین راغلو دلته دا آپریشن وکس دی پته درته ولګېږي ګوره دلته مو څه کړه اے او بی ویلیو م سره جمع کړي دا سره چې جمع کې 8 روسي دغه نه 6 روسي نو دلته چې راغلی چې 8 راغلی دی دغه نه چې زه دا وباسم نو 5 نه چې 3 ووزي 2 شولو او 4 نه چې 2 ووزي 2 شولو نو دلته 22 راغلو دلته مو اے سره اچ 20 تر 23 دغه سره مو 2 ملټیپلای کړلو دلته تاسو کته شو 46 راغلو بیا چې شوه دی بی کې چکوما ویلیو دا ډیوایډ ک په چشي باندې زه چشي کې 3 نظر ویر کم نو ایکولی مو سره ډیوایډ کیږي 15 اوس دا چې شو دغه کې مورته چې بازي ویلیو بس ویچ ایکولی باندې ډیوایډ کیږي بازي به ډیوایډ کیږي اوس دا ویلیو زه چینج کم بیا یو وخت سوچ تاسو ته افیکټ پته ولګيږي اوس دلته چون کې ریمایندر 0 پاتې دی دا سیم اپریشن دی کلم چې زه 3 په 45 باندې ډیوایډ کوم ریمایندر چې 0 سی 0 زکه دلته مول 0 راکړی زه به دا داسې وکم دا په 2 ډیوایډ کم ځکه چې مو سره چې دا ریزلت سیم رانه شي مطلب دغه کې ریمایندر هم راشي دا به زه کمپایل کوم دا اوس ایکولی نه ډیوایډ کیږي دلته چې زه دا رن کوم نو پرن کې دوه باندې تاسو کتای شو 22 لکه زه دوه کې زره ورکم چې راځي 44 راځي نو مطلب دا 44 سیمو سره کوشن هغه ویلیو دا چې کومه دغه نه راغله دلته کوشن راغله 22 شولا او ریمایندر چې په 44 45 ته نو 91 ته نو مو سره په ریمایندر کې چې راغلو 1 راغلو نو دا موږ په چې کړای شو مختلف قسم اپریټر دي او دا چې کوم په دغه کې نورمالي چې دا کوم دا پلس ماینس ملټیپلیکیشن دی دغه هم یوز شته خو نورمالي په میکزیمم اپلیکیشن بیس کوم یوز وکسو نو دغه دوه اپریټر یوز ډیر دی تاسو دغه په لوجیک باندې ځان پوه کول دا په تیر کلاس کې که تاسو خیال وکړو چې کله موږ سپریشن کوسر ته یو دغه نه هټ کړی یو بل اگزامپل لرته وخام
کله چې تاسو وګورئ چې یو نمبر انټر کیو هغه ریورس نمبر کی فار ایگزامپل مو انټر کړلو 1 2 3 4 5 زه غواړم چې دا مو سره پرینټ شي 5 4 3 په پروګرام باندې په لوجیکس باندې یوزینګ چې دا کومې موږ سره دا ډیویژن اپریټر دی چې موږ ورته کوشنټ یایو او ریمایندر اپریټر چې ماډلس ورته یایو ای دغه په بیس باندې کوي او کس وګورئ چې دا یو نمبر پر ریورس آرډر کې آ 3 ډیجیټم کې دی شي 5 ډیجیټم کې دی شي فار ایگزامپل اولنای ته یو 3 ډیجیټ وخام دلته چې مو دوه ویریبل درې ویریبل کریئیټ کړل یو مو سره چې شولو نمبر شولو بلې مو سره چې شولو چې په کوم کې زه چې دا ویلیو پر ریورس آرډر کې کوم نو بز چې شي کې سٹور کام په دغه ویریبل کې اول دلته مو یو میسج ورکړو چې انټر کا یو نمبر ډاینامیکلی یو نمبر انټر کا اني نمبر فار ایگزامپل دلته مو لیکل چې 1 2 3 اوس 1 2 3 زه غواړم چې زه سره سپریشن وکم دا سره بیل بیل کم بیل بیل کې دلو لپاره اول ته زه غواړم چې دا 1 ته بیل کم بیا زه غواړم چې زه دا 2 بیل کم ای دا 1 بیل کې دوه لپاره مو شو کړو دلته مو استعمال کړلو دا نمبر مې ډیوایډ کړلو په چشي باندې په 100 باندې کوېشن دا پیدا ویږي چې لمه په 100 ډیوایډ کړلو ځکه چې 3 ډیجیټ ته ای 3 ډیجیټ ا ډیویژن د لپاره مونږ شي استعمالو 3 ډیجیټ فګر مونږ استعمالو په دغه کې بچ شي وشي اوس دغه لپاره چشي کې زره ویر کم چې مو سره چشي شي دغه نمبر برابر شي په 1 کې کنه چې دوکا مې بیا مو سره زیاتیږي اوس په دغه باندې مور د دستی وی چې په کوم ملټیپلیکیشن کوم فیګر وی لکه دا 100 لزر چې شي کې ملټیپلیکیشن ویر کم د دغه نمبر د ډیویژن د پاره نو په 1 کې نو په 1 کې مو سره دا بل په کوشن کې چې راغلو 1 راغلو نو 1 مو شي کې سٹور کړو په 1 کې مو سٹور کړو اوس که خیال وکي چې کله 100 وینو لاندې خو ریمایندر هم راسي دغه ریمایندر کې چې راسي 23 راسي ای دغه 1 2 3 نه ز 2 3 ز سپریټ کام نو هغه لپاره مو چې استعمال کړو اوندا نمبر مې په چشي باندې په موډولس اپریټر باندې وکړلو ګوره دلته به مو سره 1 تر اوزي په دوزه کې به چې را اوزي دلته به 23 را اوزي دا 1 چې شي دا مو سره دا کوشن دا چې شي دا 2 3 دا مو سره دا ریمایندر نو دا دوه مو اوس دا سپریټ کړل اوس په ځ چې کله دا سپریټ کم بیا په ریورس آرډر کې لیکل شم اوس په ځ دا ډیوایډ کم دا څو ډیجیټ ته 2 ډیجیټ ته چې 2 ډیجیټ ته نو لاندې مو شي کړای او دا واپس مو په دغه نمبر کې ګورم وخت نمبر چې 1 2 3 وو اوس مو ته 1 سپریټ کړو اوس مو سره نمبر کې چې پاتې شو 2 3 پاتې شولو نو 2 3 کې دلته مونږ شی وکړلو دا نمبر مو بیا چې وکړلو دا مې ډیوایډ کړلو په 10 باندې نو دلته بچې وشي دلته به په دغه باندې دا 2 سپریټ شي 10 لزه چې شي کې زره ویر کم چې دغه نمبر نه زیات نشي خو ویر نشدي شي په 10 نه چې په 2 کې زره ویر کم چې تراسي 20 تراسي اوس که دلته مونږ وکړو دلته خو 2 ته سپریټ شو خو که زه وګورم چې مو سره ریمایندر راشي صحیح ده ٹھیک ده دل صحیح ده دلته مونږ سره چې په دغه نمبر کې زه اوس غواړم چې دا لاندې چې کوم ویلیو ده نه لاندې مونږ سره په ریمایندر کې چې پاتې شو 3 پاتې شولو نو دلته به مو سره چې راشي په دغه باندې به 3 راشي اوس ګوره دلته که خیال وکړو په A کې مو سره 1 دی په B کې مو سره 2 دی او په نم کې چې 3 دلته مو چې وکړلو اول مې نم پرینټ کړو بیا مې B پرینټ کړلو بیا مې چې پرینټ کړلو A مې پرینټ کړلو نو دغه نه به چې راشي په نم کې چې 3 3 به پرینټ شي په دغه کې دا اوس ضروري نه چې 1 2 3 به اني نمبر اوس دا اني نمبر ارته زه وخوم دا به زه کمپایل کوم فار ایگزامپل دلته زه راغلم کمپایل مکړلو کمپایلیشن کې څه ایرر ونه کړو زه به دا رن کوم چرن مکړلو مو ته چې یو نمبر ویر کا فار ایگزامپل زه دا ریورس کام مو ته شي کړلو 3 2 1 مکړلو دا مې یو 3 ډیجیټ نمبر دی دا په کور دی چې په 1 2 3 آرډر کې مو سره راشي په اول کې به ته 3 سپریټ کی په دویم کې به ته 2 په لاس کې به په ریمایندر کې 1 پاتې شو راشي انټر مکړلو تاسو کته شو دلته چې وکړلو دا ریورس کړلو 1 2 3 دا مو انټر کړی دی دی ریورس نمبر دی 1 2 3 فار ایگزامپل اوس که یو کس لیټس یو بل نمبر بزو لویر کم دلته مې شو وکړلو 5 3 7 دا نمبر شولو یو 3 ډیجیټ نمبر دی انټر مکړلو چشه وکړلو لاسټ فرست کړلو میډل په میډل کې کړلو دای چې کړلو دا د ریورس ته کنه 537 مو سره 735 شولو نو دا موږ مختلف قسم نمبر ک کلم په 3 ډیجیټ فارم کې وی او تاسو یو غواړو اکثر په پیپر کې داسې قسمه کوېشن راځرومي یو نمبر یې ورکړی داسې آوټپوټ یې ورکړی چې دا ډاینامیکلی اني 3 ډیجیټ نمبر انټر کا او په اپریشن باندې یوزینګ ماډولس اپریټر یوزینګ کوم کوشنټ اپریټر دی په دغه باندې چې وکدا په ریورس آرډر کې پرینټ کا خدا خو 3 ډیجیټ ولا او فار ایگزامپل کدا ز 5 ډیجیټ ولا یو نمبر انټر کم نو 5 ډیجیټ کې مو سره څومره نمبر دی 5 تي نو ویریبل مم دل ته چې وکړلو ځکه چې په هاري هو ویریبل کې به زه چې کومه سپریټ شوې نمبرې اوبسه یو کام وخت 3 ډیجیټو درې ویریبل مې جوړ کړې اسمه 15 جوړ کړل
اول مون شی وکړو لمو یو نمبر په دغه ان ویریبل کې مستور کړلو خچه په دغه ان کې مستور کړلو اوس په دلته وخت م په 3 مطلب په 3 ډیجټ باندې ډیوایډ کړه او اوس په زدا په چې کوم دغه په 5 ډیجټ باندې په دغه کې چې اني نمبر ز انټر کوم فور ایگزامپل دلته به تاسو سنتیا پر اولی کوم چې 1 2 3 4 5 دا یو نمبر چا انټر کړلو په دغه اولنی چې کوم موږ دلته ډیویژن اپریټر لیکلې په دغه به 1 سپریټ شي په دغه باندې به شی وشي په دغه باندې به 2 3 4 5 ځکه چې مو سره ریمایندر کې شی پاتې شو دا ویلی پاتې شو ولا بیا په دغه نیکست سټیپ کې چې شی چې کوم ویلیو دا دا مو شی وکړلو دا مو په 4 ډیجټ باندې ډیوایډ کړل نو په دغه کې چې کوم اولنې ویلیو دا به ته سپریټ شي اولنې چې شی 2 دا اکی 2 راغلا دلته مو اوندا ویلیو په ریمایندر اپریټر یا په موډولس اپریټر په دا 4 ډیجټ باندې ډیوایډ کړل دلته به ته شی راشي دا به ته سپریټ کی مو سره 3 4 5 پر راشي په دغه ځکه به چې وشي دلته هم دغه ډیجټ کوم برانه 3 4 5 دغه نه به په ډیویژن اپریټر باندې اولنې ویلیو سپریټ شي په دغه کې به چې راشي باقیا چې کوم ویلیو دا به چې کی راشي په ریمایندر کې به راشي او دلته مو سره په ریمایندر کې راغلو دلته اوس کوو کې سي دوه ډیجټ تینو په 10 باندې مونږ وکړل پهله چې کوم 4 دغه به سپریټ شي په دغه باندې او چې کوم 5 ته 5 په پچی باندې په دغه باندې اوس دلته مو سره ګوره ریورس ارډر کې 5 4 3 2 1 دا نمبر راغلل دا ګوره په ان کې دی دا په ډی کې دی دا په سی کې دی دا په بی کې دی او بل په ای کې دی مو چې شی وکړلو ان ډی سی بی ای نو دای ریورس ارډر شولو اوس پی وکړو چې د موږ سره پوندا پیټرن کې کی کنه کیږي کمپایل بی کم کمپایلیشن نه بعد بزدا رن کم چرن مکړو لیټ چا والوندا 1 2 3 4 5 دا زویر کوم انټر مکړلو تاسو کته شو چې دلته مول چې شی راکړلو 5 4 3 2 1 نو د موږ سره دغه چې کوم 5 ډیجټ نمبر دی د اغری ورس شولو فور ایگزامپل زه ولا اوس دا چې کوم موږ سره ریورس راولو زکه داسې نمبر ولا ورکم 5 4 3 2 1 دا نمبر مو ولا ورکړلو انټر مکړلو ته تاسو کته شو 1 2 3 4 5 نو اني نمبر او که تاسو وکړو سو په داسې قسمه اپلیکیشن کې بازي ټینګ کې ریکوایرډ شي نو پاخ کې دا دوا اپریټر دی خوري دمره میننګفل نه خو موږ سره یو کمپلیکیټډ کار د پرفارم کې دوه پر د تاسو استعمالاله شو مین مقصد په د ملټیپل اگزامپل کې په تیر کې موږ په ټایم کې قتل او دا په دغه کې چې تاسو د دغه په لوجیک باندې پوه شو چې کله چې ډیویژن اپریټر راشي چې شي کیږي او چې کله مطلب کله چې د اپریټر راشي اې نه به یو ریزلټنټ ویلیو راشي دغه ریزلټنټ کې اوس دوی ویلیو یو پر ریمایندر کې یو په کوشن کې دا کومه ویلیو به په دغه ویریبل کې اساین کیږي کله چې کوشنټ مطلب د ډیویژن اپریټر راشي کوشنټ ویلیو اساین کیږي کله چې تاسو سره موډولس اپریټر راشي نو پختین کې ریمایندر ویلیو اساین کیږي نو دا مختلف قسمه موږ سره هغه اپریشن وو چې کوم موږ سره یوز کیږي په باینری اپریټر په دا موډولس او په دا کوشنټ اپریټر باندې کلیر شول ورته yes,